قسم الله كبيرة زين وافسك سما سر بدلت کی فیصله کې پدې زین مال زماده ورور قاتل راکې عزیزانو نن دې روان دي سبا روانیم بل ورځ دې روان دي بیا تاسو روان یې ان لوگوں نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ سواد کے غیور امان کو ہم چن چن کے ماریں گے انشاءاللہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے کبھی نہیں ہونے دیں گے یہ ظلم و ستم کا مقابلہ ہم کریں گے انشاءاللہ ان کے گولیاں ہوں گی ہمارے سینے ہوں گے ان کے گولیاں ہوں گی ہمارے سر ہوں گے ان کی گولیاں ہوں گی ہمارے بدن ہوں گے انشاءاللہ ہم اپنے آپ کو قربان کر دیں گے ہم اپنے بچوں کو قربان کر دیں گے لیکن سواد کے امن کو خراب نہیں ہونے دیں گے وہ ظالم تب تک تو یہ ظلم کرتا رہے گا وہ ظالم آ جاؤ کبھی تیرے گھر میں یہ ماتم ہوا ہے تیرے گھر میں اللہ کرے تیرے گھر میں ماتم ہے اللہ کے ساتھ خور راولی سكن انتظمات الكل عمل خرابي حقوهم الله يستقبل يكون راولي سبب الكل باندې کارا وسیدا اے ظالم حکمرانانو تاسو په کوم خوبونه کې وته چل ته آرام خوبونه کوي ان شاء الله تعالی کله مسلمانانو پښتنو خیری دي دا ځاني سي کله دا راوتل دی الله پاتېږي یا الله تکواشا څومره چې زمونږ کې دا غمنګ وکړه راوتل په مونږ باندې یا الله محکمه د ته زمونږ وکړه دا هغه خلکو په کورونه راولا چې نن زمونږ په کور راوستلا دا هغه خلکو په حجرو راولا چې نن زمونږ په حجرو راوستلا هغه خلک یا الله په جوړه باندې وچړوا چې نن زمونږ ولس چړولې ده چې زمونږ نن باندې میندې چړولې دي یا الله هغه په چړولو باندې وشرما زمونږ سره دا حالت وګورو زمونږ ته پوسټ نشته ځان ولې نشته بل تپور کا بخبلا کو زمانہ اشپن بوٹا بدن دے تا بکم سے کے سبکار راولم شیر کے ایک دن کی زندگی جدر کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے شیر کے ایک دن کی زندگی جدر کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے انشاءاللہ تاریخ پر فاصلے کرے کیجیے جدا پختانو جو ریاست ظالمان مقابلے سراوتیو اور دے خلقو مقابلہ کری را دے خلقو پر سنی پیش کری دی دے خلقو نور نلری دے دے خلقو پر داخلت پر نور گراوتی دی داخلت تشبیر آوتی دی داخلت دورد راوتی دی داخلت ہر سے پر خودی دی کاروباری بند کرے دے فراوتی دی تصد پارا دا امن دا پارا اسلام دا سلامتیان ہم دے ایمان دا امن نم دے ایمان من دا امن خری اسلام من دا سلامتی خری اصل سلامتی و امن دا کو اسلام کی دے عزیزانو اور انشاءاللہ اسلام من دا فارغو من مسلمانانیو من دا کلمانی دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ کلمہ کے دا کلمہ دیکھیں غیرت ہے دین کے غیرت ہے اسلام کے غیرت ہے مسلمان کے غیرت ہے عمر مسلمانانو تعریف یو خوا 313 بل خوا 1000 عمر مسلمانانو تعریف یو خوا بے سر و سامان التا ٹینکونا التا آسونا التا ہاتھیان کتری چادا اللہ پاک ہمیشہ امن لبرے ورکن لے سوچی دا امن دائی اسلام منگ دا امن در سرا گئی مجھے کلا یلغار شروع شی کلا ظلم شروع شی اسلام منگلا رخبر اتفاق ہم اجازت را گئی رخبر اتفاق دا پارا خپل ځان استعمال گئی رخبر اتفاق دا پارا تیارے وکئی یوازے منگ دیتا کے ورکلو چی اسلام دا امن درس ورکئی اسلام دا امن درس ورکئی چی دا امن درس ورکئی کیرے بدا قدر باندے دا قدر سرکیگی دا کم چی زمن سرکیگی عزیزانو نورا خبرہ دسرا غفتی دا دسرا سرکیری شروع دی انشاءاللہ واپس کے دا بکی نہیں سمر ملمانے چی زمن راغلی کی ماشاءاللہ ذرا کلی باغ دے کلی دے خلق دے ملمانے راغل دی دے زیر دپل زیر خلق راغل دی پتا سو لازم دی چراؤ دے پتا سو باندے لازم دی چراؤ دے سمر دا کشان چی دی دو روٹے میں انتظام کوشم خدا حقا برادا دا رکنو والا ولار لی کدا دوم دا روٹے انتظام وشن دیر حقا برادا آئینزانو سمر چرا نکیگی دے کوریج وکئی خلق دعوت ورکئی زمان دا بدی وقت دا بہترین جہاد ہے زمان بدی وقت دا آمن دا پارا راوتل بدی اللہ پاک منگ کم عجر راکئی اگر داغی انتہا نشتا منگ بدا دا ثواب پنیت پاندی کو منگ بدا جہاد دونوں دا کار بکو انشاءاللہ تعالی دا آمن دا پارا راوتیو حق خبر بکو دا حق خبر نبا نشا دکیگو حق وایم دا مردون سوداگر را پسی گرزی حق وایم د مرګونو سوداګر را پدې ګرځي خډیر ډیر راته وګوره کې دې شي سبا نه واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين
سوادیو.com مینوالو تاسو دا پروګرام ګورئ چې کوم ځای کې نن د ګلباغ په خاوره باندې کتونکو سهار 7 بجې چې کوم وکړه شوې ده و 7 بجې سره پاسه شولې چې هغه کوم لاش چې دی کوم حسین احمد چې ویستل شوی په سوزکي کې هغه لاش د سپورې پروت دی کتونکو شمېر سره په ډېر ګڼ شمېر سره عوام چې دی د ګلباغ په مقام باندې راوتی دی جیټ روډ چې کوم دی منګوره کالام د شام روډ چې دی هغه بلاک دی او دغه شانتې لاش چې دی پروت دی کتونکو د دې د وجې چې د ریاست کم فرض دي چې کم قاتلان دي د ګرفتار کړی شي نو کتونکو د سحر د 9 نواله د وس سله پاسه 9 بجې دي چې هغه لاش چې دی په جیټ روډ باندې پروت دی د ګلباغ په مقام باندې د ګلباغ هغه غیور پښتانه عوام د تحصیل چارباغ تحصیل خوازخیل کم غیور عوام چې راوته دي او خپل یو خبره باندې ولاړ دي کوم چې هغه د حکومت د ریاست نه د دې ملزمانو د گرفتاری غوښتنه کوي نو کتونکو تاسو ګورئ چې په پښتنو کې هغه شعور پیدا شوی دی د کمی چې په من کې کمی او د هغې د لاسه موږ ډېر نقصانات خوړلي دي نن هغه پښتانه چې دي هغه راوتي دي او د دې کم مړی چې دی حسین احمد د هغه د ملزمانو د گرفتاری دپاره هغه چې د خپل احتجاج ریکارډ کوي او حکومت وقت ته دا ښایي ریاست ته دا ښایي چې زر تر زره دی د کم قاتلان چې دی گرفتار کړي شي او په سواد کې دی امن قایم کړي شي د دې لپاره د سواد کم مشران چې دی سواد قومي جرګې مشران چې نور چې څونه هر مکتبه فکر سره تعلق لرونکي چې دی هغه هم په دې خبره باندې ګواه دي چې موږ په دې خپل خاوره باندې امن غواړو د امن په خاطر باندې هغه راوتی دي او خپل احتجاج چې دی دا ریکارډ کوي نو کتونکو د سوادنیو د پاڼه لا یو نیغ پنیغه زمون کوم پروګرام چې دا تاسو ګورئ د ګلباغ په مقام باندې ولاړو چې جیټ روډ چې کوم دی لاش باغې کې پروت دی او دا غیور پښتانه چې دي دا راوتی دي او د خپل ریاست دا غوښتنه کوي چې د حسین احمد کم قاتلان چې دي دا زر تر زره گرفتار کړي شي